السلام علیکم، ویلکم ٹو مکہ لک کوٹلی کلان دو السلام علیکم ٹاپ سی آئی لائیو دلائیو السلام علیکم زاجی سے وریس خون خبری کوم ٹور پوچھ پی سلخونی والا خال گتا ایمو کلے کوٹلی کلان زپو مندی دیر مایا نے پوچھ پی ایمو کلے کوٹلی کلان او بوکی چکندے برمنگم والا خال گتا زپو شوی دو سالوں کوم ٹور ہوتا پوچھ پی دو چکندے نو پوچھ پی نور لہوب چکندے آجی سب شخی جی برمنگم خلق ریکویسٹ کوم اپیل کوم ٹول ہوتا چیرو شے پوچھے دے اخبلی خوف رہتا سنگے دے اخبلی خوف رہتا رو شے اخبل بچیان مرو والے وہ بوکی چکن پوچھوے آسے زونوں پوچھے خورو کے پوچھے پاکنے ہو کے پوچھے مخرو پوے دے اخبلی خورو تا پوچھے رو رسے پوچھے بچیان مرو والے وہ دو ٹوڑ تا ریکویس اپیل کوم وہ دو ایمو خبری پوچھے دیر خالق خوشی پا کنیڈا کے پا امریکے کے پا جاپان کے پا میلان کے وہ دو ٹوڑی گوری آٹوڑو تا نوس بھی اس دو پوچھے دو انٹر بھی چکن دے نو پا لائپ مانے دا پوچھے وہ ٹوڑ خالق تا نوس دی وہ دو دی مجھے اکلی خالق دی پوښوي یې مو ورونه خویندې دي په برمنګم کې په دلته کې یې مو ټولو ساي دي په حبيب دي او حبيب دوی څنګه وستاو خټک ته پوښي حبيب څو دي دلته ودرې غوړې ودرې ودرې اوس ودرې کا شرمې غوا دا سلام کوا کنه او سلام ته دا برمنګم ته دا سلام او وای مو لږ ته کومه روټو ور او دا عمر تا دا به سې شو جنازه باندې هغه ورچی اوس نه غو ته وو نه دا څنګه شروع کا مدني تبشا ماما استاد صدیق راغلے اللہ دیو بخیام سر پہ لوڑ
وعليكم السلام وعليكم السلام سوراجی بس اوس خبر کے پٹ بس شبیر دانش تدان بس چتا لوڑ دے پلون دی لوڑ دے جلا پامون بازار کابر بار شروع ان شاء اللہ اصل کو ٹول ہوا تو سا بربیر کی بس ہم خاموشہ